السلام علیکم ملګرو زم تاسو ورو تاسو ملګری جنید خان په جنید خان افیشل چینل کې در له هر کله وایم دا ویډیو کمپلیټ وګوره یو وړو کې غون ته پیغام در لدر کوم تاسو له په سکرین باندې دا تصویر ښکاری دا جی د افغان صدر دی ډیر زیات ذلیل شو هر مسلمان ملک د ذلالت ښکارا شو تاسو له په سکرین باندې تصویر ښکاری دا په مختلف ملکونو کې د فرانس صدر په خلاف د چې وستاخانه خاکی شیر کړي وي شایع کړي وي د هغې په خلاف د باندې بلا خلکو احتجاجونه کو پر امن احتجاجونه شو په هر ملک پاکستان کې هر ځای کې پر امن احتجاجونه شو د خلاف نو بل مونږ ټولو له پکارې چې د خلاف څومره د فرانس فرانس څومره پروډکټس دي فرانس څومره پروډکشن دی پاکستان کې خرڅېږي څه قسم سیز دی نو مونږ له پکارې چې ټولنه پهله خو د هغې بایکاټ وکړو بل یو وړه غوندې کیسه در سره شیر کوم جمعات کې یو ډېر مالدار سړی و هغه جمعات کې جارو واخله جمعات کې سکون هغه وی راشه بس دا جمعات په صفا کم که زه مالدار یم نو خیر دې دا ثواب به مو ګټم څه ټایم چې هغه جارو شروع کړه نو هغه ټایم کې پېله جمعات مولوي صاحب راغو هغه ولوي داسې کې خان صاحب ته جمعات جارو کې هغه ته جارو د لاسه وایشته هغه ولوي وایي خان صاحب ولوي چې پرېږده چې زم دا ثواب وګټم که نه نو جمعات مولا ولوي چې دا ثواب مونږ غریبانو خلکو له پرېږده تعالی الله پاک مال دولت در کړی ته پی چرته جمعات جوړ کړه غټ ثواب وګټه نو دغه رنګ زه پاکستان کې چې څومره غټ خلک دي پاکستان کې غټ ته وکړه وړوکې د خپل وس مطابق د فرانس له چې څومره نقصان تاسو ورکولی شئ که هغه فاینانشلي نقصان دی د هغه اکنامیکلي نقصان دی نو هغه ټول مونږ له پکار دی چې دی له نقصان ورکړو دی له پته ولګي چې مسلمان کله متحد شي دی کله اتحاد وکړي نو دا یو ډېر طاقتور قوم دی ډېر طاقتور ملک دی مسلمانان څومره دي نو مونږ له پکار دی چې داسې خلاف داسې خلکو خلاف روچت شو دا دی لګیا دي زمونږ نه بس چې کوي زمونږ په نه بس لاسې خچ یا یو درېږه مونږ داسې یو خاکه شایع کوو چې دی پسې ریاکشن دی که چېرې دی ریاکشن ډېر سټریک نه وي ډېر وړوکی غوندې ریاکشن په دی وویشتو نو کېدای شي دی دې نه پس ډېر ډېر سوکي نو مونږ ټولو مسلمانانو له پکار دي چې د فرانس خلاف را یو ځای شو او د خپل وس مطابق چې څه مو د لاسه کېږي څه خدمت مو د لاسه کېږي د فرانس خلاف او مسلمانانو دپاره نو هغه مرو کو دا ویډیو کتلو ډیره زیاته مهرباني امید لرم ویډیو پر تاسو خوښ شي او زما په میسج باندې خوښ شي ویډیو لایک کړئ کمنټ کې خپل رائے مو سره ضرور پیش کړئ جنید خان افیشل چینل سبسکرایب کړئ والسلام.